بسم الله الرحمن الرحيم دے ڈاکٹر عبداللہ لغمانی عللی سے ڈیرو محترم و سازانو گرانو شاگردانو خاصتاً دے دولسم صنف حقا شاگردان چے دغننے دے فراغت و رزدہ طولو تا سلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتو گرانو رونو خواخم چنن پا دغس محفل کے تاس سرائے ما چنن دے ڈاکٹر عبداللہ لغمانی عللی سے دری سوا و اتویش کسانو دی فراغت یا دی دولسم سنو دی فراغت غنڈا او مراسم دی البته دی دری سوا و اتویش تو کسانو تا او دی اغوی کورانو تا دی زخبل زان لخوا او دی ڈاکتر عبداللہ لغمانی لیسے دی طول پرسونل لخوا نا مبارکی و ایمان ارونو تاسی چنن دی دولسم سن نفارق شوئی ستاس مسئولیت دی فامیل پولانده دی جامعه پولانده دی حیوات پولانده تل پرونا لا زیاد شو دا اومانه چه تاس نن دی دولسم سر نفارغ که گئی تاس دی او درون مسئولیت سر مخ که گئی تاس دی وطن راتلون که استه دا وطن تاسو تا ضرورت لری او دا وطن بستاسو پا مرد بانده جوڑی گئی پا دی بانده اکتفا مکوی چزه د دولسم د فارغ شلم او نن با د خپل تحصیل امدل ته ودروم کوشش وکي چې د کانکور د لار نه خو پوندوی تلاره پیدا کړي او د خپل عالی تحصیلات وکي وطن ته افغانستان ته او د خپل دین ته د خدمت مصدر وګرځي ان شاء الله اسلامي نظام تاسو په خدمت کې دا تاسو د امدد د پاره تاسو د حفاظت د پاره شپه ورځ آتې کیږي نو د تاسو دغه فراغت ستاسو ته او ستاسو درنو کورنیو ته د خپل ځان لخوا او د مکتب د ادارې لخوا د پوهنې د ریاست په نمایندګۍ مبارکي وایم دلته د یو څه ځوانانو دپاره یو څه تحصیل نامې موږ جوړې کړې دي چې هغه نمونه اخلو او یو کس ته به انشاءالله چې هغه وسپارل شي نو په طول د دغه تعلیمي کال کې که موږ کومه خبره تاسو ته زشته کړې وي قهر هم کړی وي غصه هم کړی وي البته دا به کوم شخصی عقده خصومت او د بدبینۍ وجه نه وه بلکې دا به د دې دپاره وه چې تاسې سالم تربیه شي او په افغانستان دپاره په راتلونکي کې د خپل کورنۍ دپاره د خدمت جوګه شئ نور هم وخت نه اخلم خوشحاله اوسئ کورم ودان تاسو ته او ستاسې فامیل ته دې مبارک وي ستاسې د راتلونکي ښه ژوند په هیله الله تعالی مو ښه راتلونکی په نصیب کا او الله تعالی د تاسې د افغانستان د خدمت دپاره ښه بیلګې وګرځوي او د مور او پلار هغه ارمانونه م الله پوره کا چې ستاسې په تعلیم او تربیه کې ویستلې ټولو توجه نه مننه کورم ودان مبارک مو شه له موندو وروسته مو هیواد ته سوکالي راغلي نن خوشحالي راغلي په افغانانو نن خوشحالي راغلي په افغانانو